فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه. دي كي أحوال دي ذكر كي چه دي تقسيم شو دو قسمون تا پس بعض دي انسانانونا أغو چه إيمان را ورد الله پديت كتاب و انبياء باندي ومنهم من صد عنه او بعض دي ناغو چه منش وواولد الله دا سيدنا ان اعراض وکر نبنا انبياء ونا داغوی تابدارينا وكفى بجهنم سعيرا او پرد جهنم گرم ور بل شوید دي دا پارا سعير گرم او سوزون کی تول کیگی دوزخ دیر گرم او سوزون کی دي دا پارا ان الذين كفروا بآياتنا دام تخویب دی یقینا هغه کسان چې انکار کړی زموږ د آیاتونو نه سوف نسلیهم نارا زر دی داخل به کوم دوی لره اور د جهنم ته د کفر سزا چې د الله په آیاتونو کې دا به وویني داسې بد عذاب دی چې دغه عذاب نه کمیږي او نه ختمیږي بلکه همیشه د پاره په دوی باندې مسلط دی كلما نضجت جلودهم اركلا چوس وزي دا سرمن ددوي سكارشي او د بدن نه سرمن لري سره غوخه پادشي بدلناهم جلودا غيرها بدلكم دوی تا سرمن سوا د دین نوري داولي الله ورتا په بدن باندې بار بار سرمن ورچي ليذوق العذاب تجدي وسکه سخت عذاب لرا زګه دا سرمن پاک په ور وسوځيږي سره باډو کې غوخه پاتې شي بل سرمن الله ورته واچي هغه و سوځيږي بل ور واچي دا سرمنې د بدن سوځيږي سوځيږي او بدلیږي با وجه مفسرین دا ذکر کړی دا چې دا سرمنې ولې الله ورته بدلیږي چې څومره سوی او درد سرمنې ته رسیږي هغه باقي نور غوخې ته نه رسیږي دا اول چې ور یا تو د سرمنې ته ونیسي ډېر سوی کوي سرمن چې کله واوړېدله لاندې غوخه بیا مړه شي هغه بیا په سوی او په درد نه پوهېږي هغه بیا دومره حس نه لري هغه لکه روح نه دا سا او نفس لکه د سرمنه کې چې سرمن نه لاندې بدن هغه بیا کې دومره د عذاب او د سوی احساس نه کوي او دا سرمنه چې دا ډېر سوځي او احساس او د درد ډېر کوي ځکه نو الله اراده دا چې دوی ته سخت عذاب ورکوي نو سرمنې ورته سوځي او بدلې نورې ورکوي او بل دی د پاره چې دا بدن ټول ختم نشي ځکه چې بدن ختم شي عذاب چې تور کوي بیا الله بدن جوړي ورته بدن سوځيږي سکار شي نوې بدن الله ورکه خي ورته غټ کی بیا په اور مسله ته کی او همیشه د پاره د جهنم د اور لمبي د دوی د بدن نه جوړيږي ان الله کان عزیزا حکیما یقینا الله زور ور حکمتون والا دی والذین آمنوا دا اوس بشارت دی د عذاب نه بعد او هغه کسان چې ایمان راوړی دی په الله باندې او عملونه کړي دي نیک سندخلهم جنات زر دی داخل به کوم دوی لرا جنتونو ته تجري من تحت الانهار چې بهیږي لاندې تېنا قسمه قسم نهرونه څلور قسمه نهرونه قرآن کریم ذکر کړي دي د هر جنتي د جنت او د باغ لاندې خالدین فیها همیشه به په دې کې ابدا دا تاکید دی کله کله خلود ډېرې زمانې ته وایي چې ابدان ور سره سره معنا ختمیږي نه همیشه او همیشه به په جنت کې وي نعمتونه ادا دي لهم فیها ازواج مطهره د جنتیان دپاره پر جنت کې جوړه بی بیانې د پاک کړی شوي د هر عیب نه وندخلهم ذلا ذلیلا او داخل به کوم دوی لرا سوری همیشه ته اوږد سوری همیشه سوری د اوږدوالي صفت او د لویوالي د دې سوری صفت چې الله د دې ونو نه او د دې باغونو نه جنتیان دپاره جوړ کړی دی حدیث شریف کې ذکر شوی دی چې د یو جنتی د ونو سوری به دومره اوږد وي فی ظل ممدود چې راځي اوږد سوری چې یو تیز رفتاره اس باندې یو انسان سور شي او سل کاله یې وزغلی نو بیا به هم دا سوری د ده ختم نشي دومره اوږد او دومره پراخه سوری به د جنت د ونو د جنتیانو دپاره وي دا بانتهاء اولي نعمت الله دي ان الله يامركم من تؤدوا الامانات الى اهلها دي ايت كريمه نا د سوره النساء دویمه حصہ ده تر یو سل پنځه دشه آیات پوری دي کی ذکر دا غ امور دی
چې د سیاست د ژوند د انسان سره تعلق لري د عدل د حاکمولو لپاره چې عدالت حاکم شي او د الله د بندگانو په دنیا کې ژوند په نظم او ترتیب باندې جوړ وي بې نظمي نه وي بې عدالتي نه وي جبر او ظلم نه وي د دې لپاره الله قانون ذکر کوي او دې کې به درې بابونه اولنۍ تر شپږ اتیا پورې دی دې کې اول امر سیاسي څه دی ادا د اماناتو د مستحقینو ته مخکې قباعد علی کتاب ذکر شوي وو د هغوی حسد و اوس یې بل خیانت الله ذکر کوي بل خیانت یې دا دی چې دوی امانتونه ضایع کړي دي عام امانتونو کې خیانت کړی دی الله ورته ذمواري سپارلې ده د الله د بندګۍ د کتاب د الله د ایمان راوړلو د انبیاو تابعداري او کتابونه یې ورته آسماني امانت ورکړي دي چې دا به ساتي حفاظت به کوي عملو پرې کوي د الله په امانت کې خیانت وکړ کتاب د الله تغییر تبدیل کړه پټ یې کړه د هغې حق یې بیان نه کړه او کوم چې د بندگانو د طرف نه ورته امانت وسپارل شي نو په هغې کې خیانت کوي حاکم او امیر د نور مقرر شي بادشاه شي نو هغې کې خیانت کوي خزانه د مسلمانانو په لاس ورکړل شي هغې کې خیانت کوي او امانت دا حقدار ته نه ورکوي غیر اهل د یو ذمواری ته ذمواری ورسپاري الله امر د دې کار کړی دی چې یو ذمواری د دغه اهل ته سپاري څوک چې د یو ذمواری لایق نه وي او ته ورته ذمواری ور د غاړې کې نو امانت ته نه ضایع کیږي بربادیږي ځکه الله وایي چې ټول امانتونه د هغې حقدار ته وسپاري دا ډیر عام حکم دی ټولو ته شامل دی دینی او دنیوی امانتونه ټول مراد دي ان الله یامرکم او دا آیت کریمه مفسرینو دې ډیر زیات تفسیر کړی دی او ډیرې لیکلې دې آیت لاندې کړی دی چې ډیر جامع آیت دی د دې وجه نه خطیبانو به دا په خطبو کې ویلو چې دا امورو د دین او دنیا ته شامل دی ان الله یامرکم یقینا الله امر کوي تاسو ته ان تؤدوا الامانات الی اهلها چې وسپارئ حقونه د هغې حقدارو ته ذمواری وسپارئ د هغې اهل او لایق د ذمواری ته او کله یو څوک د یو ذمواری لایق نه وي او هغه نشي ادا کولی استعداد یې نه لري ته ورته وسپارئ هغه پرې نه پوهېږي تینه ورانېږي خیانت کوي ضایع کیږي تینه یو څوک د یو وزارت لایق نه دی یو څوک د اربابۍ یو د یو ملکۍ لایق نه دی یو څوک د یو امامت لایق نه دی او خلک یې ورته غاړې کی نو بس ځان سره خیانت وکړ څوک چې لایق و حقدار یې و هغه ته ورنه کړ او چا چې حقدار نه و د زور یا د واسطې یا د رشوت په واسطه باندې هغه ذمواري د مسلمانانو په غاړه واغستل مشري په غاړه واغستل خیانت کیږي هغه حقونه د مسلمانانو ټول ضایع او برباد شي نظام د ملک تباه شي نظم ګډوډ شي څوک د صدارت او بادشاہی لایق نه دی صدر مقرر شي څوک د وزیر اعظم لایق نه دی وزیر اعظم شي څوک د یو ځای د یو وکالت لایق نه دی وکیل مقرر شي په زور باندې په رشوت باندې په دوکه باندې او په خپلوۍ باندې مقرر کی نو بس حق د خلکو ټول ضایع شي برباد شي هغه سره بیا د هغې وظیفې لایق نه وي په سنبالولو نه پوهېږي جاهل وي ناپوهې وي نه پوهېږي په هغه مسله کې نه دی نو هغه به څنګه د خلکو حقونه حقدار ته ورسوي ځکه الله وایي چې امانتونه حقدار ته ورکوي څوک چې حق نه لري هغه ته مسپارئ دا آیت نازل شو د عثمان ابن طلحه په باره کې هغه چې کله مکه فتح شوه مخکې د هغې نه دا د مکې چابیانې د هغوی او د هغوی د خاندانو په لاس کې وې دا د پخوا د ډېر نسلونو نه د دې عثمان ابن طلحه د کورنۍ په لاس کې به د مکې چابیانې وې کله چې مکه فتح شوه نو ډېرو خلکو ګمان دا کولو چې دا د دې چابیانې باید نبی صلی الله علیه وسلم خپل خاندان کې چاته ورکي او هغه خلکو ته ورکي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر نږدې دي ابوبکر عمر و علی رضی الله عنهم داسې نور خلک او یا هغه خلکو چې قریش و په نسب کې ډېر ځان نږدې ګڼه هغوی دعوه لرل الله آیت نازل کړه چې اهل یې همدغه دي چې د پخوانه الله ورته دا چابي سپارلې ده نبی صلی الله علیه وسلم بیرته هماغه چابي
چې کله مکه فتح شو او دروازې ځان ته خلاص کړې ورنه وتی چې راووتې نو چابیان واپس عثمان ته ورکړې ځکه بد ایمان مشرف شو کلمه اول مسلمان شو نو چابیان بیرته ورسپارل شوې نو چې کوم خلکو اعتراضونه کول الله آیت راولېږه چې دا اهل دی پیغمبر چې چاته کوم ذمهواري سپاري هغه اهل د ذمهواري وي او څوک چې اهل نه وي هغه دې امانت نه غواړي وإذا حكمتم بين الناس كل چې فیصله کوي د خلکو ترمنځ نو ان تحكموا بالعدل فیصله وکي په عدل او په انصاف باندې عدل څه دی کتاب او سنت دی عدل توحید دی د الله قانون دی هر فیصله چې د انسانانو ترمنځ واقع شي او لانجه او فیصله ته پکې حاجت راشي نو د هغې په عدالت فیصله کوي ظلم مه کوي غیر شرعی فیصله مه کوي د انسانانو پر لاس جوړ شوي قانون باندې فیصله مه کوي څه چې الله د عدل قانون رالېږلی دی فیصله یې کړې ده په هغې ورته فیصلې کوي نو بیا به نظم جوړ وي سیاست د مسلمانانو به پر حال باندې پاتې وي حاکمیت بیا په دنیا باندې قائم وي او کله چې عدالت ختم شي او امانت کې ځای والی راشي نو بس هر څه بربادېږي ان الله نعما یعظکم به یقینا الله ښه وعظ او نصیحت کوي تاسو ته په دې خبرې نعم افعال مدحه نعم الشیء شیئا یعظکم به ښه شی د اشیاءونه هغه دی چې الله درته وعظ کړی وي ټول نه ښه وصیتونه هغه دي چې الله خپلو بندګانو ته کړي دي ان الله کان سمیعا بصیرا یقینا دی الله اوریدونکی اوریدونکی ذات دی یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله واطیعوا الرسول مخک والیانو ته امر و چې په عدل انصاف کوی امر و چې امانت اهل ته وسپارئ اوس وایي چې کله مو یو څوک امیر مقرر کړ او هغه ته مو امانت وسپاره نو تاسو به اطاعت کوی مسلمانانو په مشوره باندې یو سړی د یو اهل د یو منصب لایق وګڼه اتفاق پې وکړ دا به زموږ امیر المؤمنین وي دا به زموږ د پلان کې کار مشر وي دا به زموږ د دې قافلې رئیس وي اوس نو مکلف دی چې اطاعت وکړي او د هغه خلاف ونه کړي مګر په هغه صورت کې چې د الله او د رسول نه خلاف حکم ورته کوي د یو ګناه او نافرمانۍ حکم ورته کوي بیا به خبره نه مني خو که چېرته د الله او د هغه د رسول د حکم مطابق یې ورته فیصلې کولې نو رعیت باندې واجب دی چې د خپل عمراو اطاعت وکړي د خپل حاکمانو اطاعت وکړي بغاوت به نه کوي ځکه چې د امیر اطاعت او د حاکم اطاعت رعیت ونه کړي نو فساد راځي ظلم راځي ګډوډۍ راځي نظام د مسلمانانو خرابیږي ځکه به خپل عمراو ته احترام کوي د هغوی به اطاعت او تابعداري کوي ځکه الله د اطاعت امر کړی دی اسلامی حاکم چې کله مقرر شي نو رعیت به بیعت کوي د هغه سره د هغه د خبرې په منلو کې ځکه داسې بیعت به عمراو د مسلمانانو د خپل رعیت نه اخیستی چې موږ به طاعت کوو فی المکرهی په والمنشا که خوښه مو یې که نه یي که بعضې خبرې زموږ د طبیعت او زموږ د دنیوي مفادو خلاف راته کیږي نو هم د امیر اطاعت به کوې ځان باندې به تاوان منې مګر په هغه صورت کې چې د دین په خلاف درته امر کوي بیا لا طاعت للمخلوق بمعصیت الخالق دا آیت مقصد دا دی واطیعوا الله واطیعوا الرسول اطاعت کوئ د الله د ټولو حکمونو او د خپل رسول تابعداري کوئ و اولی الامر منکم او د خواندانو د امر ستاسو نه چې امر اختیار تاسو ورکړی د امیر مقرر کړی دی نو اوس به اطاعت کوئ د هغوی د اولو الامر په تفسیر کې د صحابو نه دوه اقوال نقل دي ابو هریره رضی الله عنه نقل دي چې مراد د دینه عمرا دي او دارنګ حکام دي او د امر نه مراد دا دی چاله چې اختیار د حکومت مو ورکړی نو اطاعت کوي علی رضی الله عنه نقل دي وی حق علی الامام ان یحکم ما انزل الله هر څوک چې امام او امیر مقرر شو هغه واجب ده چې د الله په کتاب او د الله په منزل الله فیصله وکړي نو پر رعیت واجب ده چې خپل د امیر اطاعت په دې خبره کې وکړي دویم قول ده د عبدالله بن عباس نه نقل دی چې د اولو الامر نه مراد علما او فقها دي د الله اطاعت به کوئ د الله د رسول د اطاعت به کوئ او هغه څوک چې عالمان د الله په امر او د الله د رسول په امر دي د هغوی اطاعت به کوئ چې هغه علما د هر امت دي.
کله چې هغوی د الله د امر او د رسول د امر دعوت خلکو ته ورکوي نو عوام خلق به د هغوی اطاعت کوي خو د هغوی اطاعت مستقل نه دی او د هغوی خبره مستقل دلیل نه دی هغوی خبره دلیل د لاندې د الله او د رسول د اطاعت نه ځکه هغوی په بلې خبرې باندې د وینا کولو اجازت نه لري د الله طرف نه هغوی چې کوم علم حاصل کړی د الله د کتاب او د سنت هغه به خلکو ته بیانوي او خلک به اطاعت کوي د دې وجهنه هغه وایي ما لم یؤمر بمعصیة فإذا امر بمعصیة فلا سمع ولا طاعت حدیث شریف کې راځي د خپل عمرا او د خپل علما او منئ تر څو چې د ګناه امر درته نه کړی که امر درته ګناه درته وکړ بیا مه خبره اورې مه اطاعت کوئ دا حدیث بخاری او مسلم کې راځي ان کنتم تؤمنون بالله والیوم الاخر که تاسو ایمان لرئ په الله او ورځ رستنۍ باندې ذلك خير واحسن تأويلا وای فإن تنازعتم في شيء كتاسو اختلاف وکا خپل په مابینځ کې د یو شي په باره کې د دین او د دنیا د امورو خپل مینځ کې مخالف شوی فیصله په چا کوي بیا فردوه الى الله والرسول بیا واپس کې دا خبره الله او دغه رسول ته د الله کتاب او سنت د پیغمبر ته ګوره دلته بیا ورپسې اول الامر نه دی ویلی ځکه چې کله خبره کې اختلاف واقع شو نو فیصلې ته به یوازې د الله او د رسول اختیار وي د الله په کتاب او د رسول په حدیث به فیصله کوي بل څوک بیا د فیصلې اختیار نه لري او یا فإن تنازعتم که ستاسو او ستاسو د عمراو ترمنځ اختلاف راغی ستاسو او ستاسو د علماو ترمنځ اختلاف راغی دو عالمان مخالف شو په یو مسله کې عالم او دغه مقتدی په مسله کې اختلاف راغی نو د دې اختلاف رجوع چاته کیږي الله او رسول ته نو دا دلیل دی چې یو څوک د خپل عالم سره خلاف کولی شي د خپل امیر سره خلاف کولی شي چې کله خبره د الله او د رسول نه خلاف ورته ښکاره شوه نو چې کله خلاف هغه وکړ دوی به دوانه رجوع وکړي د الله کتاب او د حدیث د پیغمبر ته بس په هغې چې فیصله وشوه د دې اختلاف به ختم شي هغې ته به دواړه تابع وي نو دا تنازع شو په دغه صورت کې به حل کیږي حق طرف ته به راځي نو دغه اختلاف به په اصولو کې هم راځي او په فروعو کې به هم راځي جزئي مسایلو کې هم راځي کلي مسایلو کې هم راځي خو د اختلاف حل به د الله او د کتاب او د رسول سنت مطابق کوي که تاسو په الله باندې ایمان لرئ او په ورځ د آخرت باندې ذلک خیر دغه د الله او د رسول په کتاب باندې فیصلې کول د اختلاف په صورت کې دا بهتر دی د دنیا په لحاظ باندې هم و احسن تأویلا و خان جام والا دی پا آخرت کی پی اعتبار دا انجام و عاقبت سرا دا بہتر دا چا پی سلیمو دا اللہ و دا رسول دا قانون مطابق کری وی اختلاف مپاغی حل کری وی زکا چی پا بل قانون او دا بل چا پا فتوا و فیصلہ باندی اختلاف نہ حل کی گی ارا مسئلہ چی تر آخ لے او بیای ملایانو او عمراو علماء تپریدے او غی بزرور بکی اختلاف کی ارا مسئلہ چې ګوره دی کې څلور مذهب دي دی کې درې مذهب دي دی کې دوه مذهب دي نو ته اوس کوم اختلاف د مذهبونو په وجه د امامانو په وجه حل شوی دی دا چې کله څلور واړه مذهبونه جوړ شوي دي یا بیا طریقې جوړې شوي دي نو په دې مذهبونو پسې تلل او په طریقو پسې تلل دا خو اختلاف نه ختمی بلکې دا خو اختلاف نور هم کلکوي درته تا چې د یو امام خبره په ځان لازمه کړه دا هغه مقلد یم او دا خبره به منم نو د بل امام مقلد او دا تابعدار راضی درته وایي زما امام خود سی ویلی دی کنه هغه بل راضی چې زما امام خود سی وایي نو ستاسو درې وانه اختلاف راغی ځکه ستاسو درې وانه امامان جدا جدا خبره کوي نو اوس ته کوم امام به خبره منې که ته وایې چې زما د امام ومنه هغه وایي زما امام ستا نه کم نه دی ستا د امام ولې منم پیغمبر خو نه دی کنه ستا د امام خبره خو دلیل نه ده او زه درته وایم چې نه زما د امام به منې دا حقه ده ته به راته وایې چې ستا امام پیغمبر خو نه دی دا خبره دلیل نه ولې زما د امام نه منې نو اختلاف حل نه شو اختلاف به هله حل شي چې دغه امامان پرېږدي الله او رسول ته ورشي او د ټولو په ایمان فرض دی دا هغه خبره د هر امام او د هر عالم خبره چې د الله او د رسول د خبرې سره موافق او ټول یې په شریکه راونیسي مذهبونه ورته پرېږدي حنفیت او شافعیت او مالکیت ورته پرېږده یو هم نه یم خو چې الله او رسول سویر هغې پسې روانېږم بس چا سره مې اختلاف نشته دی او د الله په کتاب او حدیث د پیغمبر کې اختلاف نشته بس ټول خبرې اتفاقي دي په دې به اختفاق راځي دا د اتفاق لاره ده د دې وجې نه
داد نازل شوی و عبد الله ابن حذافه مبارکی اغه رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل مرګرو د یو څو کسانو پسر امیر مقرر کړي جهاد ته ولګي چې کله ولګا عبد الله ابن حذافه ورته ویل چې زه ستاسو امیر یم اوس بس ما اطاعت کوي چې ما درته امر کړی وي بس منی وي که ستاسو خوښ وي که نه او رسول الله مونږ باندې امیر مقرر کړی مونږ یې منو د امیر اطاعت مونږ فرض دی عبد الله ابن حذافه راپاڅېد اور یې ولګوه ولو ارشي علي خشاک را جمع کوي وج لرګي راوړئ په کار مې دي په ټولو باندې وج لرګي را جمع کړه او اور یې ورته ورته کړه چې کله اور بل شو ویل دې اور ته ودانګئ خپلو مجاهدینو ته وویل نو مجاهدین زړه نازړه شوه بعضو کسان وویل چې بس د امیر امر دی بس امر یې منل فرض دی بس وردانګو که اوس در کار سر څه کسان وویل چې نه مونږ ته الله د امیر د اطاعت امر کړی دی خو چې د الله او دغه د رسول خلاف پکې نه راځي او د اور د دانګلو نه مونږ الله منع کړي یو الله وایي ځان به نه وژنې کنه ولا تقتلوا انفسکم خودکشي حرامه ده ځان وژل حرام دي نو امیر ما ته وایي خودکشي وکه ولې کوم الله راته وایي مې کوه د امیر نه منم دلته نو دا چې کله اختلاف راغی نو هیڅوک هم بیا تیار نه شو چې دې اور ته ودانګي امیر خفه شو چې زما خبره هم ونه منله تاسو یو هم تیار نه شوئ په رښتیا سره کله چې راغلل دا واقع رسول الله ته وکړه هغه وویل که څوک اور ته وردانګلی وای بیا به د اور نه وای راوتلی جهنم بې ځای وای ام به په دنیا کې سوځېدلی وای ام به آخرت کې جهنم ته تللی وای د مخلوق خبره په هغه ځای کې منل نشته چې د الله خلاف پکې راځي نو د عمراو اطاعت شته د علماو اطاعت شته د امامانو خبره منل شته په هغه صورت کې چې د الله او دغه د رسول د خبرې خلاف نه وي او که درته فتح ولګېدله چې دغه امام زما دغه امیر زما دا خبره د سنت خلاف ده حدیث واضح موجود دی په یو مسله کې او ته بیا هم بهانه دی دا چې امام صاحب مذهب کې نه دی راغلی دغه ځای کې ګناهګار دی دا انسان ځکه حدیث چې دی دا د ټولو مذهب دی او هر امام خپل غار خلاص کړی دی د امام ابو حنیفه او امام یوسف نه نقل دی چې لا یحل لاحد ان یقول بقولنا حتى يعلم من اين قلنا تا پخپلا کتابونو د فقه کی راضی شامی کی راضی چې د دوان امامان نقل دی چې نه دی حلال اچا د فارا چې زمون په خبره باندې وینا وکي ترغه چې ورته پته نه لګیدل چې مونږ د کم زنه ویره دا اره خبره د امام وشوا تب معلومه یې چې امام صاحب دا خبره د کم حدیث نه کړی ده د کم آیت نه کړی ده دلیل بداغان پختي بیا به خبره منی امام احمد رحم الله وای لا تقلد دينك احدا خپل دین چا پس مت اړه چا مقلد مجوړيګا چا غت سرا طويل بس خبره منله ما فرض دي ځکه امام ابو حنیفه رحم الله وای کله چې حدیث صحیح ثابت شو بس هغه زما مذهب دی بس قران او حدیث د ټولو امامانو مذهب دی ځکه نو بل مذهب باندې تل او پزان فرض ګرځول هیڅ چا د پاره فرض نه دي بس مذهب د ټولو مؤمنانو قران او حدیث دی امام قرطبی رحم الله هم دلته ذکر کړی دی چې فيه ذکر الاطاعت والاطاعت مغایر من التقلید څوک چې دا آیت دلیل پیش کړي د اثبات د تقلید لپاره دا څوک چې د مذهب پسې تلل فرض ګڼي دا آیت دلیل پیش کړي اول الامر منکم الله ویل چې امیر پسې لاړ شي امیر عالم دی نو بس مونږ به عمراو خپل علماو پسې ځو د هغوی اطاعت به کوو د دې وجه نه امام قرطبی رحم الله وایي چې دلته الله داسې نه دی ویلي چې تقلید وکړه الله و اطاعت وکړه اطاعت هغې ته وایي چې چا خبره په دلیل سره ومنې او چې بې دلیل منې نو هغې ته تقلید وایي تقلید نه دی راغلی اطاعت راغلی دی او اطاعت خو د هغې نه هیڅوک انکار نه کوي نه زه وایم نه بل ملا وایي چې د عالم خبره مه منه د امام خبره مه منه وایي د عالم خبره منه خو چې د الله او د رسول د قول مطابق کوي د امام خبره منه د امام اطاعت کوه کله چې د الله او دغه د رسول د حدیث مطابق خبره وي او چې مخالف وي نو هغه خپله ویل چې میمانه تی ولې منې بیا الم تر الى الذين يزعمون انهم امنوا بما انزل اليك وما انزل من قبلك دې کې زجر دی هغه چاته چې د دې حکم خلاف کوي او دا یو څو آیتونه د یو منافق په باره کې نازل شوي چې وروسته به قصه ذکر شي الم تر الى الذين ایا ته نه ګورې هغه کسانو ته یزعمونه دعوه کوي په خوله وایي انهم آمنوا بما انزل الیک چې دوی ایمان لري په هغه وحی چې تا نظر شوې ده
وما انزل من قبلك او په کتاب ستانه مخ نظر شوی دی بیا هم د هغې سره یریدون یتحاکمو الی طاغوت اراده لري چې فیصله ویسي طاغوت ته غیر الله ته د الله نه سوا بل مخلوق باندې فیصله وکړي په بل قانون یې وکړي دې ته غیر الله هر څوک چې وي وقد امرو ان یکفرو به او حال دا چې امر کړی شوی دی د الله د طرف نه چې انکار به کوئ د فیصلې د هغه نه الله وایي چې د الله د کتاب او د هغه د قانون نه سوا د بل چا په قول د بل چا په قانون او فیصله نه کوي بیا هم یو سړی وایي چې نه نه زه د شریعت او د الله کتاب فیصلې ته تیار نه یم زه به په پلان کې جرګه باندې په پلان کې قانون باندې فیصله کوم ویرید الشیطان او اراده لري شیطان که انسی وي که جنی وي ان یضلهم ضلالا بعیدا چې ګمراه کړي دوی لرا په ګمراهۍ لرې د حق سره که ستا فیصلې د انسی شیطانانو ته وی وړې او د الله فیصله دې پرېښودله نو ډېر لرې حق نه به ګمراه شي و اذا قیل لهم دا ترقی ده په منافقت ده کې مخکې د دوی رغبت ذکر شو تحاکم بالطاغوت ته دوی په غیر الله باندې فیصلې سره مینه لري اوس د رد دی په هغه چا باندې چې کله د خبره د حدیث خلاف نو بیا هم پی عمل کوي د یو چا خبره د حدیث خلاف نو په هغې عمل کوي او یا د الله او د هغه د رسول د خبرې نه د یو چا په تقلید کې اوړي او وایي په ما باندې د پلان کې خبره منل فرض دي ځکه نو بس دا حدیث کېدی شي دا به منسوخي او دا حدیث چې ما امام د دې خلاف خبره کړې ده نو هغه زما نه پېښه پوهېده بس چې هغه پې عمل نه دی کړی دې حدیث کې بس چلی نو ګوره حدیث باندې جرحه کوي حدیث نه مخالفت کولی شي لیکن د خپل امیر او د خپل حاکم او د خپل امام نشي کولی ځکه الله وایي دا د منافقینو خوی دی مؤمن کې باید دا خوی نه وي مؤمن کې باید داسې خوی وي چې تسلیم ایمان انزل الله ته و اذا قیل لهم کله چې وویل شي ده ته تعالو الی ما انزل الله راشي هغه وایي ته چې الله نازل کړی ده او رسول ته راشئ رایت المنافقین ته وینې منافقان یسدون عنک صدودا اوړي ستا نه په پوره اوړېدلو سره فکیف پس حال به د دوی اذا اصابتهم مصیبه کله چې یو تکلیف ور ورسیږي بما قدمت ایدیهم په سبب د هغې ګناه سره چې د دوی لاسونو مخکې کړی ده ثم جاءوک بیا راشي تا ته یحلفون بالله قسمونه کوي د الله په نوم باندې چې ان اردنا الا احسانا وتوفیقا ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما دیات کریمه کی ترغیب دے تابعداری در رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا په طریقه دا الله دا یو لوی انعام سره چې تابعداری در رسول صلی اللہ علیہ وسلم سبب د انعام کبیر او یو لوی انعام دی د الله د طرف نه مخلوق باندې او هغه چا باندې چې د الله د رسول اطاعت اختیار کړی وي ومن یطع الله والرسول مخکې آیاتونو کې هم ترغیب اطاعت الرسول ته شوی و چې دا اطاعت د رسول علامه د ایمان ده نښه د ایمان ده تسلیمېدل احکام او اقوال او افعال د رسول ته دا د ایمان علامه ده د ایمان نښه ده د دې وجې نه تفسیر روح المعانی امام علوسی ویلې وه چې الله په دې خلکو باندې اطاعت د رسول فرض ګرځولی دی د آیتونو د وجې نه او بیا الله د رسول د اطاعت په بدل کې د خپل طرف نه د انعاماتو خبر ورکړی دی
او خصوصی انعام په دې آیت کې ذکر شوی دی چې د رسول اطاعت سبب د معیت د الله دی د الله به په جنت کې درجات اوچتوي د دغه مؤمنانو څوک چې د الله اطاعت وکړي د الله د احکامو تابعداري وکړي او د رسول صلی الله علیه وسلم اطاعت وکړي فاولئک مع الذین بس دغه اطاعت کوونکي وایي دغه کسانو سره نعم الله علیهم چې انعام کړی الله په دوی باندې هغه منعم علیهم څوک دي څلور قسمه د انسانانو من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین د انبیاؤنا د رښتیا ویونکونا تصدیق کوونکونا چې د الله او د انبیاؤ د قول تصدیق کړی دی او د شهداؤنا هغه څوک چې شهادت ورکړی دی د الله په لاره کې ځانونه قربان کړی دی او دارنګه شهدا هغه څوک چې شهادت کوونکی دی د صحت د دین د الله په دعوت او په بیان د توحید سره وصالحین او نیکان خلق عام د دې امت دوی به د هغو سره ملګري وي په جنت کې او په درجاتو د جنت کې صدیق هغه چاته وایي چې د خپل ژبې او د قول تأکید کوي په عمل سره په زړه سره یا خودی کې درجه ده اشاره ده درجاتو د منعم علیهم ته چې منعم علیهم خلق درې قسمه دي انبیا دي د هغوی تصدیق کوونکي دي په اوله درجه کې د هغوی په لاره کې شهادت ورکوونکي دي او عام نیک اولیاء او صالحان خلق دي او دا درې واړه درجات والا په اول قرن د اسلام کې موجود و من النبیین لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم صدیقین لکه ابوبکر صدیق رضی الله عنه شهدا لکه عمر و عثمان او علی رضی الله عنهم رضوان الله علیهم اجمعین دا درې واړه شهیدان شوي د الله په لاره کې صالحین لکه عام صحابه کرام چې ټول نیک او تابعدار د الله او د رسول تیر شوی دی نو د رسول په اطاعت سره د دوی سره په جنت کې ملګرتیا حاصلیږي وحسن اولئک رفیقا او خد دغه د مرافقت او ملګرتیا په لحاظ سره د دغه خلکو ملګرتیا ډیر ښایسته او نیک ده د هغه چا د پاره چې په دې لار روان دي ذالک الفضل من الله دا احسان او مهربانی ده د الله د طرفنا وکفا بالله علیما او پردی الله پویا په خپلو مخلوقاتو باندې د دوی علم او پوهه الله ته د دوی د حال نه الله خبردار دی پوه دی الله د خپل علم په تقاضا سره چې د دوی په باره کې لري دا فضل او احسان پې کړی دی یا ایها الذین آمنوا خذوا حذرکم فانفروا ثبات او انفروا جميعا دویم قانون د امور سیاسیونه دلته بیانیږي هغه دا چې اهتمام د قتال فی سبیل الله کوي د هغې دپاره تیاریانې کوي اول امر سیاسی هغه دا و چې اطاعت د رسول هغه په ځان باندې عملي کوي اوس دا ذکر کوي چې څوک اهل د طاعت دي هغوی به د احیا د دین دپاره او د هغې د اوچتوالي دپاره قتال فی سبیل الله هم کوي حکم د اهل طاعت ته چې د دین د اوچتوالي دپاره د دین د نشر دپاره قتال کوي چې کله دا دین عام شي غالب شي او د دې غلبه راشي په نورو ادیانو باندې په نورو ډلو باندې نو نظام د دنیا به روغې طرف ته روان شي
نظام به جوړ وي، فساد به ورک شي. ذکر الله فرمایا ایها الذین آمنوا اے مؤمنانو خذوا حذرکم، راو اخلی ځان سره سامان د بچاو. حذر آلات او اسباب د جهاد ته ویل کیږي، ټوپک او وسله وغیرہ. او یا خذوا حذرکم، راو اخلی د ځان د پاره هغه شی چې تاسو د دشمن نه ساتي، د خپل عدو د دشمن نه د بچاو دپاره اسباب تیار کړي، د خپل ځان حفاظت وکړي، د خپل دین حفاظت وکړي، د خپل دین دفاع وکړي، د دشمن نه ځان بچ کړي. فانفرو ثبات او انفرو جمیعا، پس ووځئ د الله په لاره کې ډلې ډلې. ثبات ډلې ته وایي، او دارنګه سریه ته ویل کیږي، او لشکرې جوړول، ډلې جوړول، ګروپونه جوړول، او طرف د دشمن ته لیږل، دا په هغه صورت کې چې جهاد فرض کفایي وي، او د طرف د مؤمنانو نه تلل وي د کفارو په طلب کې، د دعوت او د غلبې د دین لپاره. نو بیا د ټولو وتل ضرور نه دي، مؤمنان بخپل ترمن مقاتلین غازیان او جهاد کون کې ډله لري، فوج به لري، هغوی به په دشمن پسې روانېږي د قتال لپاره. او انفرو جمیعا، یا ووځي ټول، دا په هغه صورت کې چې کله جهاد فرض عین شي. نو بیا چې کله حمله د طرف د دشمن نه شوي په مسلمانانو باندې، د هغې مقابل کې به ټول وزي، د الله په لاره کې به قتال کوي، او د خپل نفس او مال او دین حفاظت به کوي د دې لارې نه. نه به پرېږدي چې دشمن راشي او په دوی باندې غالب شي، بلکې د هغې مقابلې ته به ودرېږي. د آیت مقصد دا دی چې د مؤمنانو د خپل دین او د ایمان د حفاظت او د هغې ترقی دپاره یو قوي ډله لشکر او فوج ورته پکار دی، او د هرې زمانې سره مطابق هغې ته اسباب او آلات د جنگ تیارول ورکول، او دا ضرور دی د حاکم وقت د مسلمان نه چې د دشمن مقابلې ته سره د خپلو اسباب و آلات و روزی. و ان منکم لمن لیبطئن فان اصابتکم مصیبه، دا زجر دی زورن د منافقینو ته، دعوت ایمان کوي، ځان مؤمن ګڼي، خو چې کله دعوت ورکړی شي د الله د دې حکم عملي کولو ته چې د الله په لاره کې قتال ته ووځئ، نو بیا رسته رسته کیږي. ځکه دا ایمان صرف د دنیوي منافعو دپاره راوړی و، خو چې کله یو سخت او تکلیف سره مخ کیږي د ایمان په وجه باندې، نو شاته ځي، بیا نه مخته کیږي. ځکه چې د ده خو نفاق مقصد همدا و چې دنیا حاصله کی او خپل دنیاوی ژوند ته ترقی ورکی، او په قتال او جهاد سره خود دنیاوی نقصان رسیږي، نو بیا ځان شاته کوي. و ان منکم، او یقینا بعض استاسو نه، لمن خامخا هغه دي، لیبطئن، چې رسته رسته کیږي، بته بته کیږي، معنا څه رسته رسته کیږي، بتې په شانتي شاته کیږي، چې کله اعلان د جهاد وشي نو دوی بیا ځان پټوي، شاته کیږي. خو چې کله دی پاتې شي او نور غازیان طرف د دشمن ته لاړ شي، نو دوی کې تکلیف هم رسیږي جهاد په میدان کې، او غنیمتونه هم راځي، او شهیدان به هم ورکوي، زخمیان به هم ورکوي. خو کله چې به دې مجاهدینو ته، مؤمنانو ته څه تکلیف ورسیږي په دې قتال کې، نو بیا دا منافق په خپل وروسته پاتې کیدلو باندې شکرونه ادا کوي چې د الله څومره احسان وشو چې زه لاړم، که زه تللی وای نو ماته به هم تکلیف رسېدلی وای. ځکه الله فرمایي فإن أصابتكم مصیبة، که ورسیږي تاسو ته لږ مصیبت هم، ځکه چې په قتال کې تکلیف رسیږي بدني مالی دنیوي تاوان سره مخ کیږي،
قال وايدا منافقا قد انعم الله علي يقينا انعام وكلا فما باندي لم اكن معهم شهيدا كلا چنوم د دوی سره حاضر از ظرفیه د پاره دی هغه وخت کی چې د دوی سره حاضر نو ما لا نړم هم د الله انعام را باندې وشو زکه قتللې وای نو ما بم داسي تکلیف لیدلې وای لکه دوی چې ولید یا به زخمی شوی یا به وجل شوی وای یا به مال او ځان ته نقصان رسیدلې وای او دوی څنګه تاوان نه ولیدل نو دوی په پاتې کیدلو د جهاد باندې د قتال باندې شکر ادا کوي دا د الله انعام ګڼي او دا د جهالت نښه ده ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة دا اوس دویم حالت دی د منافقانو چې د مخکنی قانون خلاف کوي که ورسیږي تاسو ته په برخه باندې فضل یو احسان یو نعمت د الله د طرف نه وشي د دې قتال په میدان کې فتحه حاصله شي غنیمتونه حاصل شي په دشمن باندې غلبه راشي فتوحات وشي نو دی بیا وایي لا یقولن خامخا وایي دوی چې کأن لم تکن بینکم وبینه موده ګویا نو ستاسو تر من او تر مابین څه دوستانه بیا څه وایي چې مونږ او ستاسو منځ کې خو دوستانه و تعلق دی نو زه هم ستاسو دوست یم مال هم په دې غنیمت کې برخه راکوئ زم ستاسو په شان کلمه مې ویله د ایمان مشتری ولې مال په دې غنیمت کې برخه نه راکوي یا لیتنی کنت معهم فافوز فوزا عظیما بیا په دغه وخت کې چې کله فتح حاصل شي مؤمنانو ته دی څه وایي چې یا لیتنی کنت معهم کاش کی زم و د دې سره په دې غزا کې مرګره وای فافوز فوزا عظیما پس به کامیاب شوی وای په کامیابۍ لوی سره ځکه دی یوازې فتح او کامیابی د دنیا منافعو ته وایي فلیقاتل فی سبیل الله الذین یشرون الحیاة الدنیا بالآخرة ومن یقاتل فی سبیل الله فیقتل او یغلب فسوف نؤتیه اجرا عظیما دا دریم امر سیاسی دی چې جهاد ته داسي اشخاص تیارول چې نیت کې پوره اخلاص موجود وي ربط یې د مخکې سره دا دی چې مخکې منافقانو ترک د جهاد ته انعام الهي ویل دې کې جواب دی چې جهاد کول دا انعام د الله دی پر خودل د جهاد دا انعام نه دی دا فضل نه دی فلیقاتل فی سبیل الله الذین یشرون الحیاۃ الدنیا پس جنگ دیو کې د الله په لار کې قتال دیو کې هغه کسان یشرون الحیاۃ الدنیا چې قربانوي ژوند د دنیا بالآخرت په بدل د آخرت کې ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل او يغلب فسوف نؤتيه اجرا عظيما دا اوس ترغیب دی په تاکید سره قتال فی سبیل الله تا څوک چې قتال وکړي د الله په لاره کې فیقتل او یغلب یا شهید شي وژل شي او یا زورور شي په دشمن باندې فسوف نؤتيه اجرا عظيما پس زر دې چې ور بکو دتا اجر او ثواب ډېر لوی اجر او ثواب به الله د دې قتال په بدل کې ورته ورکي وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء دې کې ترغیب دې قتال ته او دعا علتونه د قتال بیانیږي اول علت د قتال دا دی چې کمزور مؤمنان د کفارو تر تسلط لاندې شوی دي دا غوی نجات او دا غوی خلاصول ضرور دي دویم علت د قتال دا دی
چې الته مظلومان دي او غوی غواړي دا او ارمان یاد ده چې څوک پیدا شي او د دوی د نجات لپاره د دې کفارو د ظلم نه اخلاص کی. کله چې دغه سي حالت کې په یو ځای کې د ازاینو په یو ملک د ملکونو مسلمانان موجود وي، نور مؤمنانو د پاره د هغوی د راخلاصول او د نجات په خاطر باندې قتال کول د دشمن سره فرض ګرځيږي.